عليكم بخير الله يقبل الله. نومي راليستي دير فاني نوم دي غاخي وزا بس نالسا ما داغي ويلاك شربكم فدي ويلاك كي وسا يور عليك. انشاءاللہ نو دا چې دا د عارف انور جیولر دی د هغې د طرفه تحفه عارف انور جیولر کی طرف سے تحفه نو دا ځای هغوی جوړ کړی دی انور جیولر ماشاءالله ډېر ښکلی ځای جوړ کړی دی دلته مدرسو واړه دي اسکول واړه دي نو هغوی په مازدیګر کې راځي او دلته څوک کرکټ کوي او څوک پکې هسې ناسې جای کوي نو ماشاءالله هغوی ډېر ښکلی اجر ورکړي ډېر ښکلی ځای جوړ کړی دی تاسو کتلی شئ بیگ سائڈ ته دی دا غر دی ماشاء الله ډېر مزه کوي په هغې کې وړوکی غونډې کې پارک جوړ کړی دی نو زه ستاسو نه اجازت غواړم انشاءالله په نیکسټ ویلاګ کې به راځم. والسلام.